الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د ډکشنرۍ باره کې معلومات درکوم چې کومه یوه ډکشنري ډیره ښه ډکشنري ده او هر زبان دپاره صحیح ده او فری کار کوي او ډیر زیات MB هم نه خرج کوي. نو هغه تاسو ته زه ښیم. ما ډاونلوډ کړی هم دا ګوګل ټرانسلیټ دا ټرانسلیټر دی. دا آنلاین کار کوي خو یو پیره چې تاسو دا انسټال کړئ د دې ډیټا ډاونلوډ شي بیا آفلاین هم کار کوي. دې کې به صرف تاسو لینګویجز چې کوم پکار یا به ډاونلوډ کړئ. دا ما پکې کمې لینګویج زبانونه ډاونلوډ کړي. یو ملایي ژبه، بل اردو، بل انګلیش، هندي مې نه ده ډاونلوډ کړی، چاینیز مې هم ډاونلوډ کړی ده. نو زه چې دا که ډیټا وي او که نه زه دا استعمالولی شم دا ډکشنري. تاسو سره چې کوم ټایم کې ډیټا وي او دا ډکشنري انسټال کړئ بس بیا پکې کم زبانونه تاسو ټرانسلیټ کول غواړئ هغه دې کې ډېر په اسانه سره ټرانسلیټ کیږي. اوس زه دلته د انګلیش یو ټکی لیکم، هغه به تاسو ته دلته چې زه کوم زبان ته ټرانسلیټ کول غواړم هغه به دلته سلیکټ کړم. ملایي ما سلیکټ کړه، دلته لیکم واټر WATER واټر. اوس به راشي ایر، په ملایي کې اوبو ته ایر وایي. صحیح ده. زه به دلته اوس ولیکم ملک MILK ملک. سوسو په ملایي کې پیو ته سوسو وایي. تاسو اوس بل یو ټکی ښیم چې دا ډکشنري تاسو ته صرف شو کوم چې داسې کار ټیک کوي. زه تاسو ته ښیم بل یو ټکی بوک BOOK صحیح شو. بوک ته په ملایي کې تمپا لري، تاسو لیدی شئ. که تاسو چاینیز زبان ته ټرانسلیټ کول غواړئ نو هغه هم ټرانسلیټ کوي. اوس زه لیکم واټر WATER واټر. صحیح شو. نو دا راله شوی دی که څه دی پته نه لګي، زه نه پېژنم چاینیز ژبه ده. SHUI دغه شان دی چې شوی دی که څه دي شوی. دا پلی کولی هم شي، دې کې پلی کېږي هم. نو تاسو ته وایي مطلب دی کې وایس سیسټم هم شته دی. ډېره بهترینه ډکشنري ده. تاسو د دې ډاونلوډ کولو دپاره خپل پلی سټور ته لاړ شئ. پلی سټور کې ورکئ ګوګل ټرانسلیټ چې ورکئ په پیل نمبر دا یو ډکشنري راشي، همدقه یو د ګوګل ټرانسلیټر راشي، همدقه یو دی. زما همدقه یو دی، صحیح کار کوي، ډېر بیسټ اپلیکیشن دی. دا همیشه دپاره استعمالوم. زه تاسو ته هم دا ریکمنډ کوم. د دې اپلیکیشن به زه تاسو ته لینک هم په ډسکرپشن کې پرېږدم، تاسو هغه ځای نه هم ډاونلوډ کولی شئ. که ویډیو مو خوښه شوې نو لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ.